صلاه تسبيح دي عجزانو دا دي د ثوابو ډک لمنځ دی د ثوابو ډک. حضرت اکرمه فرمای وي عبد الله ابن عباس رضي الله عنهما روایت دی دی وای چې پیغمبر علی السلام زما بابا عبد الله ابن عباس ته چې شوی جابه شي ما وای سيده تا ته وای شي ما وای کله مشهور نو عبد الله چې دی هغه د حضرت عباس زوی دی. حضرت عباس د پیغمبر علی السلام اکا دی. یو ورځ پیغمبر علی السلام مبارک ورته وای وای اے عباس یا عباس یا عماه زما اکا زوتاتا یو عطیه درکم یو شی درکم زوتاتا یو خاص شی درکم او بیا ورته وای چې زتاتا یو لس خبرې دروښیم د لس خبرو مالک ته کم کیا الو یا رسول الله او بالکل بالکل ولینا د الله رسول ته وفرمایي زه تاته څو خبرې درښیم که دا خبرې تا خپلې کړې الله رب العزت په څه وکې وایي ذلک غفر الله لك ذنبک اوله واخره لس خبرې الله و تاته درکوي. اولنۍ خبره دا ده چې الله رب العزت ستا ګناه معافوي اولنۍ ګناه وي اخرنۍ ګناه وي یعنې د پرون ګناه د نن ګناه د سبا ګناه وقديمه وحديثه بخواني غنا او نوي غنا وخطاه وعمده فخطا كدرس سويدا غنا او فقص درس سويدا وصغيره وكبيره شني غنا دا لو ي غنا دا وسره وعلانيته فپټ دي کړي دا پشکار دي کړي دا عشر خصال دا لس خبر رسول نو د الله رسول فرمایي زه تا ته یو لمنځ درښیم ته را ولاړ سه دغه لمنځ وکړه په دغه لمانځه کې الله رب العزت و تا ته دا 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 تورې درکوي ستا اولنۍ ګناه ستا اخرنۍ ګناه ستا نوي ګناه ستا زړې ګناه ستا په کسته ګناه ستا خطا ګناه ستا په ښکاره ګناه ستا په پټه ګناه لس خبرې دي الله رب العزت و تا ته در معافي خالص په څلور رکعت لمانځه باندې خالص په څلور رکعت لمانځه باندې هغه کوم منځ دی هغه صلات تسبیح چې دی هغه بلل کیږي. نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مبارک فرمایي وای را ولاړ سه کوشش وکه چې هر ورځ دغه لمنځ دی هغه کوه که هر ورځ نه په هفته کې کوه که هفته نه په میاشت کې کوه که په میاشت کې نه په کال کې کوه که په کال کې نه په عمر کې یو ورځ لمنځ خامخا وکه په عمر کې دالمنز یو وره خامخا وکي هغه کوم منځ دی هغه دالمنز دی چې تر ولاړ سه د الله رسول فرمایي صلات تسبیح د څلور رکعات نفلی لمانځه نیت وکه بس دا ووایه څلور رکعات لمنځ کوم صلات تسبیح الله اکبر ودې کړل و د الله رسول فرمایي تر ولاړ سه په هر رکعات کې پنځه اویا واره دا توري وایه چې سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر بابل حديث كراجي ولا حول ولا قوه الا بالله دا مرسر هو پروان نه دي په هر رکعت کې پنځه اویا واره دغه توري ووایا په څلور رکعتو کې درې سو جوړیږي د الله رسول فرمایي چې ستا څه ګناوي دي اول دي اخر دي په خواني دي او ورستنی دي شکارت دی پټ دی په خطا دی په قصد دی دا ټول ګناوی لوی دی کښنی الله رب العزت و تاته در معافی څلور رکعات نیت وتړي چې نیت وتړي لاسونه پر نامه ونس سبحانك اللهم ویل کیږي سبحانك اللهم دی ویل دوی طریقې دی اچ فرق نه لري فرق نه لري په اول رکعت کې شتا سبحانك اللهم ویل وس الحمد لله وای نور ولاړ سه پنځه لس واره دا توري وای سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر ولا حول ولا قوه الا بالله څنګه بیا وای په خله شماره ما دا غوت دا شی ونه صدا غوت تک شی کاجا بیا غوت تک شی کاجا بیا غوت تک شی کاجا دا رقم پنځل سپراسي دا پنځل سولې اوس د رکو سم مخ کی تا الحمد لله ویلا قل هو الله دی مثلا ویلا اوس رکو لا نه تللې چې رکو لرځي بیا لسوار وای څنګه وای سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم دا سوسلو دا پنځه وسلو لس بیا پر رکوع کې وای
سبحان ربي العظيم مخکی که بعد کی پروا نه لري دا 15 درس بیا چې د رکوع سره پورته سولې سمع الله ولمن حمد ربنا ولك الحمد وای وس بیا الله سواره دغه کلمه وای دا 15 سلويشت بیا ولار سره سجدی لره په سجده کې بیا لس ورا دا کلمه وای دا 15 پنځوس بیا چې د سجدی سره پورته سولې کښېنه بیا لس ورا دا کلمه وای دا 15 شپېته بیا چې کله سجدی لولاړې په دویمه سجده کې بیا لس ورا دا کلمه وای دا څو دا 15 اویا او څلور واره 15 اویا سره یو ځای کې څو جوړیږي 300 جوړیږي بل طریقې بیا دا چې د سبحانك اللهم ما بعد یا موایا چې کله تا الحمدلله او قرات وای رکول رځي 15 لس واره وای صحیح سلو بیا پر رکوع کې بیا آلته چې کله ته پر دویمه سجده را پورته کیږي مثلا که تا په اول سر کې نه یې ویلې د سبحانك اللهم وروسته ته چې کله د دویمه سجدې سره پورته کیږي ولاړېږه مه پر اول رکعت باندې کښېنه لس واره دغه تورې ووایه سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم دا دې وویل هېڅ پروا نه لري که په اول سر کې ووایه که په اخر کې ووایه هېڅ مشکل نشته بیا که چیرې دا شپېښه سوه ستاسو مثلا په اول رکعت کې هېر شو چیر سو نه په رکوع کې ووایه صحیح سو په رکوع کې ستاسو هېر شو په سجده کې ووایه په سجده کې ستاسو هېر شو په اول سجده کې ووایه هېڅ پروا نه لري هېڅ مشکل نشته هېڅ پریشانی نشته بیا که چیرې دا شپېښه سوله پر تاسو سجده سهوه چې د هغه واوښتله په سجده سهوه کې خو نو بیا څه شي نشته بیا دغه تورې چې دغه نه ویل کېږي ولې څه درې سوه پرسلو که چیرې ستاسو هلته په لمانځه کې مخته پاته شوي وو بیا سجده سوه پر تا راغله اوس په یاد نه او په پلانۍ رکو یا سجده یا ولاړه کې یا ناسته کې ما هغه کلمې نه وویلې بیا په سجده سوه کې هم ویلی سي دا خبره مې سر خلاصولو دا کوم ونسلو د صلات تشبیه بلل کېږي اوس په دې کې خبره دا ده عزیزانو چې اوله خبره دا ده په جمعات سره مه کوئ په جمعات سره مکه ویواځي واځي کوي په جمعات پس ته چیرې ګرځي ته به چیرې ګرځي ته په جمعات باندې وکه خامخه خلک پیدا کوي او بیا بل خبره دا د محمد رسول الله مبارک شولې دی هغه په جمعات نه دی شولې که بعضی بزرگان بعضی علما یې کوي لیکن پیغمبر علی السلام مبارک شولې نه دی صحیح سلو بیا بل خبره دا چې زړه دی غواړي چې ستا زړه غواړي سار د اشراق المنزوس د اشراق پر چې مسیونه سي بیا زتر زواله د ماپشنه ستر ماجګره چلمنځ کیږي بیا ماشام ستر اوغه پیشلمی وتا ته اجازه ده داخل منځ کوا عبد الله ابن عباس رضی الله عنهما به هر جمعه داخل منځ دی هغه کوي هر جمعه داخل منځ دی هغه کوي بیا په دې کې خبره ده د عزیزانو چې پیغمبر علی صلوات و سلام مبارک د دې انتهای ډیر ثوابونه وشو ثوابونه څنګه ثوابونه د الله رسول فرمایي وای کته دغه څلور رکعات منځ وکي کستا ګناوی دومره وی لکه د ریګ زری لکه زموږ ته ریګ نه دی بول دا که سره واقع چمن پر ریګ باندې پروت دی دا شاته خو ریګ دی د ریګ څو زرې دی خو یو الله شمار لیس محمد رسول الله فرمایي د ابن ماجه حدیث دی که دومره ګناه هم ستا وا الله رب العزت در معاف کوي بیا د الله رسول فرمایي وای که چیرې ستا ګناه دومره وا لکه د سمندر جګ را واخله څو ځګې دی یو الله په خبر دی دا د تبرانی حدیث دی پیغمبر علی السلام مبارک فرمای په دا څلور رکعاتو منځ د صلات تسبیح الله رب العزت و تعالی در معافیم بیا د مصنف عبدالرزاق کس بیا مطلب هغه کی دا روایت دی کدومره ګناوی تا کړی وی لکه د اسمان ستوري د اسمان څو ستوري دي یو الله په خبر دی په تعداد باندې د الله رسول فرمایي چې دا څلور رکعات المنځ وکي الله رب العزت و تعالی دا ګنا چې دا هغه در معافي کتا دومره ګنا کړي ولا او بیا د الله رسول فرمایي مصنف عبدالرزاق بل روایت را نقل کړي کستا دومره ګنا وی لکه د دنیا ورځي دنیا الله کله پیدا کړي دا الله په خبر دی کله الله رب العزت دا دنیا پنا کوي الله په خبر دی په ما بینځ کې څو ورځې راځي د کال څو ورځې دي د سلو کال څو دي د زرو څو دي د لس زرو څو دي د الله رسول فرمایي کستا دومره ګنا وا الله رب العزت و تاته در معافي او بیا د الله رسول فرمایي د ابو داود حدیث دا دی کتا دومره ګنا کړي ولکه پر دې روی زمين انسانان څو انسانان دي یا پیل حالت سو انسانان دی یا لا اول ورځ د ادم علی السلام سی ونه تر اخری ورځ پر سو انسانان دی چې دومره ګناه هم تا کړی یی الله رب العزت په دغه مانځ باندې ستا ګناه چې دغه در معافی اوس به یو سړی حریان سی هغه بل حدیث کې به راځي پیغمبر اسلام مبارک دا
اکانزو یو جعفر رضی الله تعالی حبشیلت للی په پسې کرالې پر پیغمبر علی السلام ګران ډیر پر ګران د حضرت علی کرم الله وجو رورو نو چرالې پیغمبر علی السلام د غیج روغبان سره وکي پر تندې باندې مچ کی هغه ته بیا دا خبره وکا ول یو داسې نولد شي درکم یو زبردست شي درکم یو شتو احبا درکم یو اعلات احبا درکم هغه ول وو بیا دا المنظر وشو چې دغه څلور رکعات المنز خامخا وک په ژوند کې یو وار یو وار دی لس وار دی چې څومره دی په وسپره یې او عجب خبره ده د علما فرمایي وای د مصیبت څخه د خلاصون خوشان ډیر څه دعا است زاری است خواسته است صدقه است ارڅ است وای وای چې دا له مصیبت د خلاصون څومره لوی ذریعہ ده په بل شي کې موږ هغه نه ده مصیبت څخه خلاصون نه دی لیدلی لکه دغه صلات تشفی کې چې څومره د مصیبت څخه د خلاصون لاره چې دا غستا اوس به دا لمونځ کوو اوس به سړی وایي چې اشدونه ګناوې سړی وکړي او بیا الله رب العزت په څلور رکعاتو ور معافوي ګوره که دا خبره له ما سره تعلق لري یا له تا سره لري نو نشي کېدلی نشي کېدلی که دا خبره د الله سره تعلق لري الله ته ګرانه ده دا خبره یا پر الله باندې بار ده دا خبره یا الله رب العزت ته زور غواړي دا خبره یا الله رب العزت په دې خبره باندې مطلب د الله لوی کمیږي یا په دې خبره د الله رب العزت په خدایي کې کمی راځي یا نو بیا څه مشکل دی دا لمر څو رڼا ورکوي وګرد کائنات یې ورکوي او وګر کای المر خو دا نه وي چې پلانې ته زرونه نور کوم ولې وې زما تر وسو ته لیدا نو چې المر دانی چې کوي چې مخلوق دی نو الله جل جلاله به څنګه بیا په دې کې لویه بنیادی خبره دی اخلاص دی اخلاص الله په خاطر دا الله په خاطر یا الله زدا المنز کوم تا فرمایلې دي ته زما ګناوی را معاف کا یا الله دا چې څه ګناوی د الله رسول شو ولي کستا دومره ګنا و دومره و دومره و دومره و الله یې معاف یا الله زما ګناوی تر دې لا ډیر زیات دي او زه الله ته د غمر امید لرم زه الله ته د غمر امید لرم الله رب العزت په ماته معافي وکي نو صلات تسبیح مانځم سر خلاص خامخا یې وکي په ژوند کې یو را خامخا سړی وکي او بیا دا خبره نه ده چې پلانې صورت په پکې وایې پلانې هیڅ صورت نه غواړي چې ستا خوښ و هغه چې دی هغه پکې وایې او بیا بل خبره دا ده چې اوقات مکروه کله د سهار لمانځه سی ونیسئ د لمر ختو تر شراکه پر بیا نه کوئ بیا د زوال پر چی باندې بیا نه کوئ بیا چې لمر پرېوځي یعنې د مازدیګر لمانځه باید بیا نه کوئ نور بالکل تا ته اجازه ده هر وخت یې کولی سي او خامخا بیې کوئ خامخا بیې کوئ دا ستې د کولو د وجې الله رب العزت بیا ماته معافي کوي ستې د کولو د وجې الله ماته معافي کوي ځکه چې دا توری ما تا ته در وښوئ چې څومره اجرونه الله تا ته درکوي د هغومره اجرونه الله ماته راکوي په دې خبره خو ته ډېر خوشحاله سوسته وو دا خبره چې ما وکړه اوس نو تر ولار څه تیمو چا تر ورشه چې بیا غل منځو کې الله به تاسو د غونه اجر در دا و پټه خبره نه دی خبره خو نه درته کړی چې خالص ما د میرا په سر تعلق رچو او مولوی صاحب تاسو نه ثوابونه وګټل تمره ولار څه دا کار وکړه چا ته ورز دکا ته به هم د غومره ثوابونه چې دی هغه وګټي بیا بل خبره دادا کله کله د انسان سره صفقه لسانی بلل کیږي ما پرون ابلس بیان کوي مال ابرا عبد الله او قاسم دا د فاطمه اولاد ده یعنی فاطمه د خدیجه کبرا دا نو میسجور انا مولای صاحب غلطی دی وکړه انا جر د خپل غلطی اصلاح وک ایز ظالم او خدای استاق چې زه تا ته خدیجه کبرا در شایم چې زه تا ته بیبي زینب در شایم زه تا ته بیبي رقیه در شایم زه تا ته ام کلثوم در شایم زه و تا ته بیبي فاطمه در شایم زه و تا ته د پیغمبر اسلام اولاد در شایم زما په دې سر نه خلاصیږي ته ویل نو چې دا څه ده نو دا اوس خبره ده یو سړی بلب لګیې درې بټنان دي فکر یې نه ول دا بل بټنې وای ته څه چم کوې دا اوس خبره ده په دا خبرو پسې مزه صحیح دی انسان دی کله کله به موږ فکر کومه خواته یي نو خبره وسوله دا ما نه کوله دا خبره دا داستې میسجان ما وکتل هله مولوی صاحب نو خطا دي وکړه د خپلې خطا اصلاح وکړه ظالم ظالم څه ما یو نیم سل خبرې درته وکړې یو سل نه څلوېښت مشې خبرې درته وکړې یوه خبره له ما غلطي وسوله غلطي دا نه معنی چې ما په قصد وکړو وسوان چې له ما غلطي وسوه یو خو هغه یې یو دا زما فکر نه دی ورته سوی نو دا ښکاره خبره ده دا خو پټه خبره نه ده نو هغه یو سل نه څلوېښت خبرې دې ګردې زده کړې لپاره دا یوه خبره سوله ته زما اصلاح کوې که زه ستا ده کوم او مرته په دې سر نه چې مولوی صاحب ورته خبرې راښایي دا ته خو نه یې نه چې زه مولوی صاحب ته خبرې راښایم نه مې دې کړې وه نو دا خبره په یاد لري خیر الله دې وک د لمنځ دې الله مشتره نصیب کی الله دې را نصیب کی الله دې را نصیب کی او دې شخوان کی الله ډیر مې ربا نه ذات دې تر دې در دې په خر بها درجه
لا هم الله مې ربانه دي چې ما په تا دې ډیر ګناو کله الله مش محاب الله ته څزور غواړي الله الله مشتز الله د الله رسول فرمای اول اسمان ته الله پني مش پراست تاجت پټه مکه ونه د ورشت کمی ګناي وکه تم چاته موای زوم نور ته وای الله سوای تم چاته موای زوم چاته راس ما په خو غواړه د ورځي الله الله سو ما په تا نیولې د شپې چې کمی ګناوي تا چې کم تاج کوي تا چې کرم بوت کوي تا چې پته مته کوله ګوره زم چاته نه تم موای راس ما په خو غواړه نو کنی نو غی انسانان دي انسانان هغه بدبختی ته راووتو زه اوس په دا نتیجه ورسېدلم دا نه انسانان نه دي د بل په ښځې خوا بدیږ په خپله ښځې خوا نه بدیږ د بل چا ښځه د یو باټلۍ اوبه یا اخیستې دی موټر دروي د دې ښځې سره باټلۍ راخلي کوره پرې ورسره رسېږي که د مور و یا خور و یا لور و یا کور هغې سره نه کوي ویس په خپلې ویس په دې منافقت مې سر خلاصېږي شمی سر په خلاصولو او بل خبره دا د مش ټول د بل د اخرت غم اخیست دی زستا د اخرت غم اخیست دی ما خپل اخرت رسیر دی دا زمر لوی منافقت په داد وو خبرو کې زم کوشش کوم چې زه د بل د شج د بل د کونډي د بل د یتیم څومره خیال ساتم بایش د خپل یتیم کونډي مو ساتم صحیح سره نو دا خو بیا علي دا وس پیشین سو چې خلک ګورور په شز ډیر خوا بدی په خپل خورم دغه خوا بدی په مورم دغه خوا بدی کبرې ته چې یو کښنی بچی د کوچانو را روانه ده چې وټه نه دی په شو بزای کښنی ویډیو جوړه کړته و ګوره انسانانو په ډیرو حجو په ډیرو عمره سر نه سر ورځي ظالم ظالم د دې چې وټه زما د حج سره څه کار دی د دې چې وټه زما د عمره سره څه کار دی خو ته وکختم مسلمان ته کافر نه که پر ما پیټ څه زبې کوم ته ولې دا پیغور کوي چې بډیر منځو نه ده ته ولې دا خبره کوي چې بډیر حجو بډیر عمرو نه ده راسي ودې ته چې وټر واقعي دا ته ولې ماته راشه دا الله رحمت الله رسول الله شو ولې نو ته خالي ولاړې ویډیو دی جوړه کته ولې ویډیو جوړول بیا ولاړ شه د شلو په چپلې کې درا واخته بیا ورته ګوره ورته کښې نه سی په شو کې کښې نه نه ده کښې نه نه ده ستا په کور کښې نه نه ده تا څه بکړي دي دا منافقت موږ رسېدلی یو د بل په ښځه چې موږ څومره خوا بدو څومره خدمت یې کوو څومره منډه ترنډ ورسره کوو د خپلې سره هغومره نه کوو او د بل د اخرت چې موږ څونه غم کوو د خپل اخرت هغونه غم نه کوو الله دې موږ توفیق راکړي.